الرجيع ورعل وذكوان وبير معونة دي زنا مصنف رحمة الله عليه سبق نمبر 3 بس كي تشبين اي دتا غزو رجي رعل ذكوان بير معونة دا پیو میاشتي کې شي دي پوي میاشتي کې کې دودي واجنه ټول مصنف سه پيو باب کې ذکر کړی دی و حديث عزل والقاره دي عزل او دي قاره قبيله ولكم واقعا و عاصم ابن ثابت و خبيب و اصحابه عاصم صاحب خبيب او دي ملګری قال ابن اسحاق قال حدثنا عاصم ابن عمر انها بعد احد دا دي احد جنگ نه بعد دا خبره پیښه شي و وبه قال حدثني ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام بن يوسف عن معمر عن الزهري عن عمر بن ابي سفيان الثقفي عن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو هريره سيبدا خبر بيني بعث النبي صلى الله عليه وسلم سريه عينا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ودست استولی جسوسی د پاره تعین د پاره استولګه معاینه وکي و امر عليهم عاصم بن ثابت عاصم سیب اور بنی امیر جرکڑل و هو جد عاصم ابن عمر ابن الخطاب دادی عاصم بن عمر ابن خطاب سیب شو نیکو دادی دی ولا رائے دا اکثر حضرت سنا دادی دی شو ما مو جوڑی دلو فنت ولا قتلو حتى اذا كان بين عثمان و مکہ تدی عثمان و دی مکی زوی تو رسیدل ذکر لی حی من حزیل حزیل قبیلی ولا یو شاخ واغه ته چو خیر دی صحابه رسی يقال لهم بنو لحيان دي قبيلنا ما بنو لحيان وا فتبعوهم بقريب من 100 رام سلو پر تیرانداز کا سوندو پس ورستن لوڑو پخت سو اسارهم دي دوخ پو مانډي ملما والي تلو تلو حتا تو منزلا نزلوه دوزه کی کوشلو پڑای وا چول پوج دي پیه نا وا تمرن تزودوه من المدينه دوګه توځي کې د مدینې نکومي کجور وړي مغول زړې دوګه تلو دو پوي شو چیرې داغه دي صرف مدینې ول کجوري کې دل شي وقال ال شي هاذا تمر يسرب دا خو دي يسرب لکی ول شي دي مدینې ول کجوري دي فتبيع واسارهم اې دوخ پماندو پسې تلو تلو حتى لحقوهم ور ورسیدو فلما انتهى عاصم واصحابه لجؤوا الى فدفد سکل عاصم او دي ملګری ورسیدو یو جګ زوی ته وختلو زون پناه کړل نه غټی ته بی تاړی ته وخت غونډی غونې زوی ته وجه القوم فاحات بهم دا کافرونه گیر چا پیرتو شو پقالو تل شلکم العهد والميثاق نزلت الینا کم تر کوست شه مت په خوا دا در کو ول نقتل منکم رجن یودر کینه قتل کو صرف دمر کو ما کی ول تم خای مدر بن لک شرخ لسوال غوړو فقال عاصم عاصم تل شی اما انا فلا انزل فی ذمه کافرن زه خو دې کافر سړی په ذمهوري باندې سره او من ساتنه نه کوزیږم بیا داغه دا وکړه چې اللهم اخبر عنا رسولک خدای دې موته راپ نه خپل پیغمبر ته دا خبر وهی په ذریعه ورسی په قاتلوهم دوی قتل کړلو فرموهم په غشوشتلو حتی قتلو عاصما فی سبعه نفر بن نبل وو کسانو کې دا عاصم صاحب شګو غشو سره یوشتو شهید کړلو وبقی خبیب و زید و رجل اخر خبیب شو زید شو یو بل کا سودا پوتی شولو پا توهم العهد والمیثاق بیا دو تر دیوار دو دیر کی دا غدرو کا سونو تفلم اتوهم العهد والمیثاق نزلو الیهم چکل اخی و دیویر کی غنباد تر کوشو من کی وسط پلم مستم کنو منهم چکل اخی قبضی کی کړلو حل و تار قیسیهم دی خپل لندای ول پڑی رخلوس کړلو کوم مزیو پر بتوهم بها دا درې کا سونی ور بنی تړل شروع کړلو تړل ټینګ ټینګ خپل سونه کې فقال رجل ثالث الذي معهما دريم کا سویلو هذا اول الغدر ده خواله دوک د تړایم چشته سمه سد تړل کې وس فابا يسحبهما غل خدشته کده سره لاړ شمه فجر روح وعالجوه علي يسحبهم ډيري ورډبول وی والو خوې ته پلان کو خي وګرډول علي دل خنت لو سند سره نه په هیڅ کله فلم يفعل فقتلوا ما ذکی قتل کو سپریدا قاتل کی دغ سره پیږي نه خبري ناغه سره نه منس د غدر دوکار سره سی کی پریدان دي ذکی شهید شه وان طلقوا بخبيب وزيد خبيب سه بو زيد سه بزون سره بوتلو حتى باعوهما بمكه مکی کی خارص کړل غلامانو په تور باندې پښ تر خبيبن بنو الحارث بن عامر بن نوفل د خبيب چو خستو بنو حارث خستو وکانا خبيب هو قتل الحارث يوم بدر اصل کی شوی داو سده حبیب رزلن په بدر جنگ کې حارث قتل کړو حارثی قتل کړو مردر کړو نه بنو حارث ولګي دای وخت سمو دي خپل دادانې کې بدلا خلو فما کس عنده مسیر نو سره بندي او بندي وسېدو حتی اذا اجم وقتله
شکل هغه د دې قاتل اراده وکړ او ورز دین آباد قتل کوو بسندور ډیر وا. استعار موسی من بعض بنات الحارس د حارس ویلور نه پکې وخت لسیره پکې بلیټ کده سره یې روکا لاستحد به صفی سترې پوکی فعارت وای خزی ته بلیټ ملیټ رکړو قال تغریف فعلت فغفلت عن سبین لی ایوی پرې کې بچای سره او کوت کې زه خوبې ولې غونې شو یا د سی بل شي کې اخته شو نه فدر جیلی هدا بچای مغه کوت تور وخوې دل خط اتاه فوز ولا فخزی ازون سره کې کوت کې کینولو فلم مرایت سکل موقت بچای خودی سره سره دلی پکې چاړه ور سره د سینې الولې نه کېره ته دو خاصې مو قتل کو فزعت فزعا ډیر سخت او غبره بشولم مخرنګ می او تخلو عرف ذلک مني اپوی شروع بن سیر خزر دیر گبر بشیده و پی یدیه الموسا لوس یو سر پکی ور سروا فقال متل چه تخشین تل داریگی کسان اختلو چه قتل بکم ما کنت لفعل ذالک ما کنت لفعل ذالک انشاءالله دسی بنکم انشاءالله و کانت تقول اغیب یلو سمارا ایتو اسیرا قد تو خیرا من خوبیب سو خوبیب نخبن دی موسا پر نده کتلا لقد رأیتو یکلو من قطب عنب دی با دی انگورو لا غنشی خوړلې دی انګور ولا ګونګې به تر اتللې او ما به مکتیو مې ځین سمره اگر سره مکو کې مکی کې به میوه وانه دي تر اتله د خدای قدرت او انه لموثق بالحديد د خو زنجیرونه کې تړل شو د دې کرامت او ما کان الا رزق رزقه الله دا دی الله طرف نه دي رزق او الله یې کړو فخرج به من الحرم حرم شریف نه یو بسل سو بارې قتل کولې یقتلوه فقال خوبیب صاحب تیر شد اس چالوا کې دورا کوت منځ د پر اجازهات ورو کې ورما قتل کوي د عون یسل رکتین دورا کوت نافل کوم سمن سره پیلې بویر او فقال چې لا ولا ان ترو ان ما بي جزع من الموت کتو سو د خیول نو وس زدي مار نه ډاریګ لزت تو مبډیر نور المنځه کړوا خو دې خیول د پر چلند کفي د مو د پر فکان اول من سن رکتین عند القتل خو به با اکاس ته صدیقات الپټم کې دواره کوته سنت طریقې مو ته پر یخی دا ثم قال بيدا دوي وکړه خيري وکي س اللهم احسهم عددا خدای ټول تباه برباد کی ثم قال بيدا شعرونه ویلو ما ان ابالي حين اقتل مسلما على اي شك كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوسال شلو ممزعي ما ان ابالي حين اقتل مسلما کزه دی مسلمانی په حالات کې قتل کیږي مې دي خبري سفرون شته یی مسلمان په شکل کې د دنیا نه سنده لوی عزت ته ماده پر علی ای شکن کان لله مسرعی که په کوم طرف ز پریوز خیر دا ودالک فی ذات الاله دا خرص الله د پر مسره د شیت کیږي او زدی الله را زو طلب کوم و ای شک لو غړی یبارک برکت برکی علی او سال په جوړونو کې شلوین دی عضو اندام ممزعی پری شوا ٹکڑے ٹکڑے شوا ان اللہ برت برکت رکی ثم قام الیہ عقبت بن الحارس بیا عقبہ اور پوسید دینام ابو سروعا ہم دا فقتلوه دا خبیب قتل کرلو وبعث قریش الی عاصم بیا قریش و عاصم تا فی غوم رسول سلیوتی بشی من جسدی دی بدن نتو سموتی و ٹکڑا بیا روڑای سزی وکسن سما کاسم قتل کرده که بل چوک ده یعرفون و سوخ پیجند و کان عاصم قتل عظیم من عزماء یوم بدر ویده دسی چال وکرلو سده عاصم دسی کاسو سدو دیو بدر جان که ایدو ولک مشر کاس قتل کرو پا بعص الله علیه مثل ذلت من الدبر خو بیب خود مخبوش شدو ده عاصم نا بدن چکڑا پری کولا خدای کرونا داو سا اللہ پک عاصم بنده خیر ډیری غومبسی را وسته ولی مثل ذلت من الدبر دبر من غومبسی د چترې په شون دی گیر چاپیرو نه تو وی لکه سیورا فحمت هم من رسل مغو لکه سونو نه مخپوش ولو فلم یقدر منه علی شینی ستاکات و نه لره لو خدای پک به بارون کړو د وړو بیا چوته پاته ونه لګی د سکوم په لوړو و بی قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفیان عن عمرو سمع جابر یقول الذي قتل خبيبا دکم سړي خبيب قتل کړو دا سګن مده هو ابو سروعا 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 نسيتولي باراتي للشيدي وبي قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم 70 رجلا لحاجة يبركي پیغمبر عليه السلام أبياك سنسول دبير معونة ولا قصادة خاي يقال لهم القراء دوت قراء الشداء غزوة دا سرية دا سرية القراء تلش فعرز لهم حيان من بني سليم رعل وزاكوان عند بير دوتا
دی بنو سلیم قبیلې ولا دوی قبیلې رووتلې چې یو ته ریعل شي بل ته زکوانل شي، یو کویو وازه کې بیر معونه وتل شي، یقال لا بیر معونه. فقال القوم دو خلق تل شي والله ما اياكم اردنا انما نحن مشتازون في حاجه للنبي صلى الله عليه وسلم. مودی تاسو په ارادی نه رغلی، مودی پیغمبر سره یو ضرورت د پاره رغلی، ماغه مستولی، ماغه مقصد او غرض د پاره سو، بل څه بل څه مقصد دي زمونشته مو پیغمبر سره طرف نه مموري متسمای او مخه ته مار وځي. فقتلوه ما غلګه شو د ټولي قتل کړلو. فدع النبي صلى الله عليه وسلم عليهم شهرا في صلاه الغداة. پیغمبر علیه السلام بیا دغه رعل او زکوان قبیلې تاوی مشته پاره بد دعا وکړله، یو مش سبی منځ کې به بد دعا کوله. وذلک بدء القنوت، اندې چې من بیا قنوت شروع شول، دي تل شي قنوت نازله. کله په مسلمانانو باندې اپات را شي، څه مصیبت را شي، به تل شي قنوت نازله. نازله چې تل شي اپات نازله دل تل شي. وما كنا نقنط مبدا قنوت نازله نه اله. قال عبد العزيز رحم الله وسال رجل انس عن القنوت، یو کس د انس سیمنه تپوس وکړو چیرې د قنوت نازله رکونه بعد یې لکه رکونه مخ کې لکه کوم چې میلو عند فراغ من القراء. قال لا بل عند فراغ من القراءه، یدو په مازا کې د قراءت نه بعد دیمو په مازا کې شی رکونه.